قسمت میں صاف میں نہ کی منظور کے مولا زر گئے ملا دنیا سخا مغرور کے مولا قسمت میں صاف میں نہ کی منظور کے مولا زر گئے ملا دنیا سخا مغرور کے مولا زر گئے ملا دنیا سخا مغرور کے مولا اللہ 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 اے خدا یا ستاند پارا بغاڑ لم تر دارا بغاڑ لم تر دارا. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحديث 70 بعد 100 عن أبي هريرة رضي الله عنه قال بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم عمر على الصدقة فقيل منع ابن جميل وخالد بن الوليد والعباس عم النبي صلى الله عليه وسلم فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما ينقم ابن جميل إلا أن كان فقيرا فأغناه الله تعالى وأما خالد فإنكم تظلمون خالدا فقد احتبس أدراعه وأعتاده في سبيل الله وأما العباس فهي علي ومثلها ثم قال يا عمر أما علمت أن عم الرجل سنو أبيه واخيم شيء ننتاسو سرد عمدة الاحکام دا حدیثو دا معتمد او معتبر کتاب نا دیو حدیث پوڑان دی کولو حاضریم. درس زمونگ دا کتاب الزکاة شروع یو چو احادیث پا دیکی مخ کی تدریس شلو انشاءاللہ چستاسو تا بای فائدہ کردی وی دا درس مرا سرد تر اخر واو ری ترسو مو علمی استفادہ او علمی فانگ او زخیرہ الوڑی شی او دا الله جل جلاله نے دا عمل کول توفیق وڑو چ اللہ فی عمل راکی. دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم طریقے اقوال و اعمال تقریرات و صفات دا دے دا پارا بیانیگی چی دا زمانگا استاسو دا جن رناشی او دا تورتمونو دا بدعاتون و دا رسوماتون پی راوزو ترسوم جن طول دا نبی علیہ السلام پا طریقہ برابر شی. پا دے لڑائی کے دا کتاب الزکاة دا حدیث تے چھتا ستما تلاوت کو دا دے افتداءن لفظی جبارا کو مشکل الفاظ دا حدیث دا غی شرحا اجمالی انظر و معنی او دا غی نرستو حقا فوائد چھ فا حدیث کی دی او محدثی نتری بحث کردے دے دا اللہ فا توفیق و عون سرا ستا سپوڑان دے بندگ دو او بیان ہوئی اللہ لے دا بیان او دا عمل کلو توفیق منگا تنصیب و گرزی. الحدیث 70 بعد 100 یوصلو او ایم حدیث عن أبي هريرة رضي الله عنه دا أبو هريرة رضي الله تعالى عنه سخ روايات دي قال چه غفر مايلي دي بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم عمر لقلو محمد رسول الله عمر رضي الله تعالى عنه على الصدقة دا صدقية أو زكاة پر اطول ولو چه لارشو دا خلقنا زكاةنا را اطولك ارقلش عمر سبراغ فقيل رسول الله تأويل شلو منع ابن جميل زكاة رانك ابن جميل وخالد بن الوليد خالد بن الوليد رانك والعباس عباس رانك ابن عبد المطلب عم رسول الله صلى الله عليه وسلم جداد رسول الله ترده. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي كريم عليه الصلاة والسلام أفرمائل ما ينقم ابن جميل إلا أن كان فقيرا إنكار نكي ابن جميل إلا أن كان فقيرا مگر دمر خبر وجدا خريبو مسكين او فقيرو فأغناه الله تعالى الله تعالى غنيك نوصب ولي انكار نكي. دا جملة گویا كي دا استفهامي پر شكل لزمانگا استاسو پا لحجة كي امداسي كيگي منگویاو دا پلانكي سڑي با ولي انكار نكي ما وصر داخل کردی دي داخل کردی دي داخل کردی دي دیتا زم وي مشابه دا مدحي دیو چا مزمت بيان اول پا داس الفاظو بانده چا اغا مشابهات دا مدحي سر لري. وأما خالد هرش خالد دي فإنكم تظلمون خالد تاسو بخالد ظلم كوي ولدا غيسر دومر تنشتري چې زکات به لازمی او تاسو له درکی وجه څه شه دا چې دا تاسو دا قولو کې خالد منع زکات خالد هم زکات منع ک د خالد مبارک دا ظلم دی
وجداد فقد احتبس ادراعه يقينا اغبند کړي دي وقف کړي دي خپل صغره واعتاده او خپل سامانونه د جنگ په سبيل الله د الله بلار کې هغه سره د مالونه شټول دي دا وقفي دي د الله بلار کې وقف دي مجاهدینو ته او کله چې مال وقفین د واقف د لاس وته نو پای کې زکات نه تاسو ولې دغه زکات غوښته ده واما العباس ورش عباس ته فهي علي دا فماشو ومثلها وداغه پثیر نورم درکم دو چند ثم قال به فرمایل رسول الله يا عمر اي عمر اما علمت تا تفد نشتدي ان عم الرجل سن ابيه ترد سړي دا پشان د پلار د سړي دي یعنی معنا دار چې دا تر پشان د پلاري لکه سړي د پلار قرضونه خلاصین او د تر قرضونه باید خلاص کی دا لفظي ژباړه د حدیث و حدیث کی و جمله دا چردیلک تشریف کار دا ما ينقم ابن جميل الا ان كان فقيرا فاغناه الله تعالى دا ينقم بكسر القاف ينقم معناه دا ما ينكر ما ينقم ما ينكر انكار نكي انكار بنكي ابن جميل انكار نكي ابن جميل انكار دا زكات نكي ولي بنكي الا ان كان فقيرا زك دا فقير الله غنيك نو ضرور انکار او تپکار دې انکار وکي یعنی مان دا خود د خپل مال نو فقیر سړی والله مالونه ورکړل ول وس د الله حق پکې نه مني وې دا د بلاغت په نسبت داسې جمله چې مشابهت پکې احتمال پکې د استفهام وی انکاری مقصد د قائل په جمله کې زم وی خو مشابه د مدح سره ای تاکید الذم بما يشبه المدح وهو من لطيف الكلام دا د کلام باریکتوب دې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم کړی دې دا سی تاکیدی کلام او لطیف کلام دا ده هغه چاکاری چې هغه صاحب د بلاغت او فصاحت وی زمنګ په پښتو کې منګم دا استعمالو یو سړی تا تراش لرته یو غپلنکی ستا په باره کې دا سی منفی نظر لره نو تور دی ولی به منفی نظر نه لري ما دومره قرض ور کړی او دومره می زکات ور کړی او دومره می خور سره کړی دی دومره می خیګنه خیر ور رسولې ده اوس ضرور دی چې ما سره زمانہ شکری وکي زما سره بد وکي او په ما باندې بد وای ولی به نه کوي ما دا کارونه کړی دي یعنی معنا دا ده چې دا ما کوم کارونه کړی دي د دې په مقابل کې مدح په کاروا شکر په کارو چې زما احسانې منلې وې د دې سره دغه کار په کار نو رسول الله صلی الله علیه وسلم مقصد هم دلته دا ده چې ابن جمیل یو فقیر مسکین سړیو الله جل جلاله غنی کو وسور د ناشکری په کار نه دا او د زکات منع کول او تفکر نو باید زکات ور کړی وي مقصد د رسول الله دا دی دویم لفظ وکي ادراع جمع د درع د صغرو ته ویل کیږي اعتاده مفرد اعتاد رازی بفتح العين والاعتاد آلات الحرب من السلاح وغيره هغه سامانونه توري د دې کاټۍ د توري چې کې خودل کیږي لندې غشي د غې زمانې د دې وخت ټوپکې ساده دې غاړه کوي کارتوس دې ته اعتاد د جنگ سامان بوټو د غې جامپر او د غې شان دې ته اعتاد وای هغه سامانونه او البسا او د جنگ اسباب او سامان دا ته مراد دي دریم لفظ پکې هغه دا دې چې سنو ابيه هذا تشبيه للاخوين فاكثر من اب واحد وهم فروعه كالنخلتين فاكثر تفترقان من اصل واحد والسن بكسر الصاد وهو المثل دا د سن و لفظ د سواد په کسره سره دا په هغه څنګه کې استعماليږي چې سټه وي یو بوټه د سټه یو دا او دوه څنګه تی بیل شوې دي غړ غړ خاخونه نو دا یو د بل مثل لکه جرړې یو دا هغه ورونه چې د یو مور فلار نه وي هغه تلفظ سن و استعماليږي زمونږ استاد په لهجه کې ته سکت تر سکورور عمر سیب ته رسول الله فرمایي چې عمره دا عباس رضی الله تعالی عنہ دا زکات په ماشو دا به زکه زادا کوم چې دا خو زما د پلار ورور دی سکه نو چې د پلار نه قرض سړی ادا کی باید د ترنه هم ادا کی دا عباس رضی الله تعالی عنہ په دې کې فضیلت دا ثابت شو د رسول الله سمین او محبت ثابت شو او دام ته ثابت شو چې هغه نه در کړې سبه در کوم ورسته ان شاء الله د دې توجیه راځي هغه دار چې باز روایتو کې دا راغلی دي چې عباس رضی الله تعالی عنہ زکات زکه منه کړې وو چې د دوه کال مخ کې ور کړې وو در روانو دوه کلونو د دې کال او در روان کال دوانو زکات ور کړې وو اگر که حدیث په اعتبار د سند سره کمزورې دي فرواید عبد الله ابن مسعود ان شاء الله راځي په دې معنی اجمالی کې دغه بیان کوو ابن جمیل چې راغلی دي من ابن جمیل جمیل بالجیم المفتوحه بعدها میم مکسوره جیم من زور دي او میم باندې زیر دي سماه بعضهم حسينا وبعضهم عبد الله واذا ابن جميل ده جميل زوي
بعضی محدثینو د دنم حسین اخسته ده حسین او بعض ویلو چې نه د دنم د عبدالله ابن جمیل د دنم عبدالله ده او ځینې محدثین وایي چې د دنم چې ده حسین ده اجمالی انظور د حدیث چې بخپلا سلیس جبه کې بخپلا الفاظو باندې هغه مفهوم واضح کو چې کوم په حدیث کې رسول الله صلی الله علیه وسلم د بلاغت او د فصاحت نه ډکو عبارتونو کې راګر کړی دی دا خو موږ نشو کولی چې اقمره ووایو خو خپل وس او کوشش کوو نو هغه داره چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم طریقه وه د هغې نه وروسته د خلفای راشدین هم دا طریقه وه چې زکات د راغونډولو دپاره به سړي لیږل چې دا زکاتونه راټول کړي د خلکو نه د هغوی د مالونو نه زکات راوړي بیت المال ته ولې مال ته ضرورت دی مال د ژوند د ملا د تر حیثیت لري تر هغې ژوند نه تیریږي څو تور چې مال نه وي مسلمانان جهادونه دعوتونه مساجد او حلقات او کارونه دا ټول د مال سره تعلق لري نو مال مهم شی دی د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د مبارک عادت د وجې نه د طریقې د وجې نه عمر صاحب ولیږه چې ته لاړ شه زکات راټول کا عمر فاروق اول راغه ابن جمیل ته هغه زکات ورنکه ورغه خالد بن الولید ته هغه هم ورته وویل چې زکات نه لرم عباس رضی الله تعالی هم ورته ورنکه عمر فاروق راغه او د دسس ملګری موجود دي ملګری هم ورسره دي ځان لنه دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته د دې خلکو شکایت را ورسو چې یا رسول الله چا چې زکات راکه خورای که خو دې درې کسانو زکات منع کو نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته د دې درې واڼو وضاحت او تشریح وکړله رسول الله ته د دې حالات معلومو د مخکنه ورته معلومو یا په وحي سره ورته معلومو ویویل ابن جمیل د زکات په منع کولو کې عذر نه لري چې زکات تاسو ته درنه کړي مګر دا خبره وه چې دا یو فقیر سړی و الله غني که اوس د نعمت په مقابل کې د ناشکري وکړله خو په کار دا وه چې د دې نعمت په مقابل کې د شکر ادا کړی وی او د دغې نعمت شکر دا و چې تاسو ته زکات درکړی وی په منع کولو کې دا هیڅ عذر نه لري هر شي خالد دی چې تاسو یو شاغم زکات رانه کړه نو دا قول ستاسو ظلم دی د ده په حق کې زیاتی پې کوئ ځکه د هغه د حالات نه ځان خبر کوي چې هغه سره کوم سامانونه دي زغرې دي تورې دي اسونه دي دا ټول هغه فی سبیل الله د جهاد دپاره وقف کړي دي نو د دې څه معنا ده چې هغې منع زکات زکات یې منع کړی دی هغه خو دا ټول شیان د دې دپاره چې زما نه خپل رب راضي شي او الله ته نزدېکت حاصل کړم دا ټول مال یې انفاق کړی دی د الله په لار کې نو د ده په باره کې تاسو اشتباه کړې ده چې دا قول هم راوړو چې هغه زکات منع کړی دی په هغه باندې زکات نشته وجه داره چې دغه ټول مالونه د الله په لار کې وقف دي او کله چې مال د مالک د لاس نه په وقف باندې وځي نو په هغې کې به په مالک باندې زکات نه وي هر چې عباس دی رضی الله تعالی عنه چې دا زه رسول الله تره دی نو د دې بوج رسول الله واخیسته او ورته وویل چې دا یو منزلت او مقام زما په نیز لري ځکه زما تره دی زه د هغه نه کشر یم زه د هغه وراره یم زما د پلار سکنی ورور دی نو زه به دا ادا کړم او تا ته پته نشته دی چې زما پلار او دا د یوې سټې نه دوه څانګې دي دویم احتمال پکې دا دی چې عباس رضی الله تعالی عنه ځکه منع کړی و چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم ته زکات د دوو کالو مخکې ورکړی و د مسلمانانو امیر او مشر دا کولی شي د یو مالدار نه د ضرورت په خاطر منې د دوو کالو دریو کالو زکات واخلي په دې خبره باندې یو حدیث دی چې راوي د هغه عبدالله ابن مسعود دی اگر که سندن کمزوری دی خو دا خبره تاییدوي ان النبي صلى الله عليه وسلم تعجل من العباس صدقته سنتين ونبي كريم صلى الله عليه وسلم د عباس بن عبد المطلب نه د دوو کالو زکات مخکې واخسته ځکه ضرورت ورته نو نبی کریم صلى الله عليه وسلم د خپلو ملګرو قناعت حاصل کړ چې د دې حالات په دغه شکل باندې دي تاسو باید هر چاته چې ورځي د هغې حالات معلوم کړئ دا د حدیث اجمالی انظور چې ستاسو په مخ کې وړاندې کړی شو حدیث محدثینو علماو یو څه فائدې راایستلې دي چې د هغې فایدو نه یوه فایده دا ده چې په حدیث کې دا ثابته شوله چې د زکات دپاره خلک د زکات د راټولولو دپاره د خلکو لیږل د عمالو لیږل دا مشروع دي او دا جایز دي مشروعیت بعث الامام السعات لجبایت الزکات دویمه مسله په حدیث کې دا ثابته شوله چې شکوه جایزه ده کله چې دا ساعین او عاملین لاړ شي او د زکاتونه راټولوي بیت المال ته راوړي او چا زکات منع کړی زکات نه ورکوي د هغې شکایت امیر ته جایز دی دا به غیبت نه وي ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم عمر صاحب ته دا ونه ویل چې دا مه وایه قناعت یې ورله ورکړه اولنی سړي په منع کولو کې ورته وویل چې دی بالکل عذر نه لري خالد چې دی د هغه سره ټول مالونه فی سبیل الله پراته دي او د عباس نه ما دوه کاله مخکې اخیستی دی زکات نو ځکه یې تاسو له نه دی درکړی داسې نه ده چې دا خلک زکات نه مني
او تاسو هم د سره لګیلستئ د سه شکوا ساعتا او عامل تروا ده چې سړی په یو عمل باندې په واجب باندې په رکن باندې راتګ نه کوي او هغه خلیفۃ المسلمین د مسلمانانو مشر ته او رئیس ته او امیر ته ورسئ دا هم جایز ده دریمه مسله نبی کریم صلی الله علیه وسلم دلته د ابن جمیل قبح بیان کړله نو بیان د قبح د هغه چا چې هغه قبح به کیوي او د الله د نعمتونو نه شکری د دې بیان دا جایز دی د وجه د اظهار نه چې دې خلکو ته معلومه شي سبب موجود دی چې رسول الله دا سړی ورلیږلی دی زکات دپاره اوس یې نه ورکوي د نه ورکولو دپاره د علت بیان امیر او مشر ته جایز دی چې خپل ملګري په دې باندې پوه کړي چې آیا دا په درجه د انکار کې دی که معذور دی یا یې نه لري هسې زموږ په ګمان د مالداره دی دا هم جایز شوله څلورمه مسله د خالد بن الولید رضی الله تعالی عنه د مالونو د زکات په نه ورکولو کې هغه دا و چې دا مالونه فی سبیل الله وقف دي نو په اشیاء موقوفه کې په اموال موقوفه کې چې د الله د رضا لپاره وقف شوي په دې کې زکات نشته دی ځکه دغه سامانونه د الله په لار کې وقف شوي دي سلاګانې دي دا مجاهدینو سره دي جهاد پرې کوي اگر که په ډیرو پیسو باندې شوي دي اسونه دي اوښان دي د دې لپاره دي چې په دې باندې جهادونه کېږي ګاډي دي مثلا په دې زمانه کې په هغې باندې جهادونه کېږي په داسې مالونه چې دغه استعمالیږي او د الله جل جلاله د رضا په خاطر باندې وقف شوي په دې کې زکات نشته مثلا مسجد کې ډیر زیاته ګلکاري شوې ده اگر که دا ګلکاري مصنوعه طریقه نه ده خو خلکو کړې ده ډېرې پیسې پرې لګېدلي دي په دې کې فرش او زر پروت دی ډېر د اعلی قیمتي شی پروت دی د ډېرو روپو شی په دې کې زکات ځکه نشته دی چې دا د الله په لار کې وقف دی او استعمالیږي په دې کې زکاتونه نه وي پنځمه مسله د دام ثابتېږي چې یو انسان کولی شي مسلمان چې خپل مال د الله د رضا په خاطر باندې وقف کړي او بیا د خدمت هم کوي د چا په کاریږي هغې ته ورکوي لکه خالد بن الولید دا کار کړی چې زما دا ټولې زغرې او زما دا ټولې لندې او زما دا ټول اسونه دا چې د الله جل جلاله او د هغه د رسول په کارو نو دا به رچانه منع نه دا وقف دي شپږمه مسله دا ده چې عذر نبی کریم صلی الله علیه وسلم د عباس رضی الله تعالی عنه وړاندې کړ نو دا یو احتمال دا لري چې د زکات ورکړې و لکه مخکې حدیث د عبدالله بن مسعود کې چې دا ذکر شروع او دویمه مسله دا ثابتېږي یو سړی چې رچا ولی دی هغه زکات ادا نه کړ او دی ولی ته ادا کړ زکات د ولی صحیح کېږي د خپل هغه چا نه چې دی ولی دی د خپل مورث نه یا د خپل مولانا د ولی زکات دا صحیح کېږي شپږمه مسله ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپله واخیستله په غاړه چې زه به دا دو چنده در کوم ځکه دوو کالو سه کال چې څومره کېږي هغه هم در کوم او د راروان کال هم در کوم دغه لفظ هم دلیل په دې خبره باندې دی ومثلها چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د دوی نه دوه کلن زکات اخیستی دی اومه مسله دا ده چې په دې کې رسول الله صلی الله علیه وسلم د خپل تر مبارک عباس بن عبدالمطلب د دې شان بیان کړ اگر که دا محمد رسول الله د الله رسول دی خو د عباس بن عبدالمطلب وراره دی او هغه مسلمان دی د انساني تقاضا کې د صلی رحمۍ په حساب باندې احترام په رسول الله باندې لازمي دی چې د خپل تری وکړي که په هغه قرضې باید دای ادا کړي که په هغه باندې مشکل راځي باید دا ورته ودرېږي دیوال خټه کوي باید ورته ودرېږي حتی چې هغه د میزاب په واقعه کې راځي چې عمر صاحب لرې کړې وه عباس صاحب په ده باندې عریضه وکړله عمر فاروق باندې چې دا ناوته لارې طرف ته ده دا باید خلکو ته تکلیف دی هغه لرې کړله هغه چې کله عریضه پرې وکړله نو فیصله په دې وشوله چې دا باید بېرته کېښودل شي عباس رضی الله عنه وویل نه داسې نه کړم وایي دا چې ما کله کېښودله محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ما ته ټیټ شو زه د هغې په ولو مبارکو باندې ودرېدم او هغه اوچت شو زه اوچتلم او دا ناوه مې ټینګه کړله او بېرته کته شو ما د هغې د ولو نه ټوپ کړلې ومې دنګړې عمر صاحب وویل چې بلکل زه به همدقسې کوم د عدل او انصاف څښتن و هغه ورته ځان ټیټ کړ عباس وې خپې کېښودلې اوچت شوې سره د دې نه چې دا امیر المؤمنین دی او هغه ناوه کېښودله بېرته په خپل شکل باندې ځکه چې دا محمد رسول الله دا ناوه کېښودلې وه چې هر کله هغوی ته دا ذکر وشو د هغې ټول احتمالات عقلیه هغې ختم کړل د محمد رسول الله فعل هغې مقدم کړ دا د صحابه و شان الحدیث الحادی والسبعون بعد المئه یو سلو یو اویم حدیث د تیر په څیر باندې هم په دې کې موږ د حدیث لفظي ژباړه کوو غریب الحدیث الفاظو ته ځو مشکل الفاظ انشاءالله د هغې بیان کوو بهغه فوائد او ما یستفاد من الحديث ذکر کو چې کوم محدثین ترې بحث کړی دی د الله فعونه مدد سره الحديث الحادي والسبعون بعد المئه يوصل يو او يم حديث عن عبد الله بن زيد بن عاصم المازني رضي الله عنه دا عبد الله بن زيد بن عاصم المازني رضي الله تعالى عنه سره روایت دی عبد الله نوم دی د پلار نوم زيد دی د نیکو نوم عاصم دی او د مازن دا قبيله د مازني دی بنو مازن دی قال دا فرمای لما افاء الله على نبيه يوم حنين هر کله چې الله پاک په غنیمت کې او په فیک ورکړل خپل نبی ته مالونه د حنین په ورځ باندې ف
فی اغه مال ته ویل کیږي چې بغیر د جنگ نه هغه حاصل شي او د غنیمت معنی هم کیږي د یو الف معنی باندې هم استعمالیږي. قسم فی الناس رسول الله صلی الله علیه وسلم دا مالونه په خلکو کې تقسیم کړل. وفي المؤلفة قلوبهم او باغا كسانو كي شغوي ايمان و اسلام تمايلو زلك ايمان و اسلام تترك لگه دلو مؤلفة القلوب اغا كافرو تول كيگي چه اسلام تخشبيني اميد تكيگي چه دابو اسلام تراش. رسول الله پا دي نوو مسلمانانو باني چه سوك مكا كي نوو مسلمان شويو يا مؤلفة القلوب زلون اسلام تمايلو پم دي خلو كي تقسيم کرل دما كي خلقو دي دا مالونا طور ور کرل دو حنين مالونا دير زياد مالونو سلويخ سرگڑي بزيوي بنززر و خان او داسي غلامان او وینځي ډېر زیات مالونه. ولم یعطي الانصار او انصارو ته څه ور نه کړله شیئا د دنه څه شی ور نه کړله فکأنهم وجدوا في انفسهم ګویا کې دوی فایده که په خپلو ځانونو او نفسونو کې یعنی یو تصور یې وکړ اذ لم یصبهم ما اصاب الناس ځکه ونه رسېدل دوی ته هغه مالونه چې خلکو ته ورسېدل نو فکأنهم وجدوا في انفسهم په زړه کې څه خفګان محسوس کړ د دې نه او بعضې ځوانانو د دې خفګان اظهار هم کړی و. محمد رسول الله چې کله دا خبره حس کړله فخطبهم خطبه ورته وویلله او فقال وی فرمایل یا معشر الانصار ای د انصارو ټولګیه الم اجدکم ضلالا ایا تاسو ما موندلي نه وئ بې لارې فهداکم الله بی زما په وجه الله تاسو ته لار در وښودله وکنتم متفرقین او تاسو جدا جدا وئ په دشمنانو ککړ وئ فالفکم الله بی الله ستاسو په منځ کې زما د وجه نه الفت او مینه واچوله وعالتا او تاسو فقیران وئ فاغناکم الله بی زما په سبب باندې الله تاسو غنیان کړلی په دې جنګونو کې غنیمتونه تاسو ونیول ځمکې باغونه مالونه. تاسو داسې خلک نه یاستئ چې اوس هم دا خبره کړې ده او په دې خفه یاستئ چې محمد رسول الله دا مالونه خپل قوم ته ورکړل او موږ یې پرېښودلو. کلما قال شیئا هر کله چې به رسول الله صلی الله علیه وسلم عبدالله صاحب یوه خبره کوله په دې درې خبرو کې قالو دوی به ټولو ویله الله و رسوله امنو الله رسول شریف په مونږ ډېر احسان کړی دی. قال رسول الله او فرمایل ما یمنعکم ان تجیبوا رسول الله نبی علیه السلام ورته وویل څه شي منع کړلی چې تاسو د الله رسول ته جواب ورکوئ. قالو دوی بیا وویل چې الله و رسوله امنو الله د الله رسول شریف په مونږ باندې ډېر احسانات کړي دي دا د الله احسان دی او دا د هغې نه وروستو یا رسول الله ستا احسان دی چې مونږ شوی دی موږ ستا په وجه باندې هدایت ته راغلي ستا په وجه باندې موږ الفت او مینه او دشمنان ختم شوي دي او ستا په وجه باندې موږ مالداره شوي او غنین شوي او دا احسانات موږ منو دا د الله د طرف نه دي او ستا په وجه باندې او ستا برکت دی یا رسول الله چې موږ اقرار کوو د دې انکار یې نه کوو. قال لو شئتم لقلتم نبی کریم صلی الله علیه وسلم د دې صفت کوي او ورته وایي چې ما خو ډېرې سختې خبرې تاسو ته وکړلې که ستاسو خوښه وی لقلتم تاسو مم ویلي وی چې جئتنا کذا و کذا ته موږ ته داسې ځان له راغلی وی او موږ ستا مدد وکړه بې کوره وی کور هم درته درکړه او د طعام او د خوراک سره سنو موږ درته هغې بندوبست وکړه او تورې درسره نه وې زغرې درسره نه وې موږ درسره ودرېدلو په خپلو سرونو او مالونو باندې. یعنی مقصد د رسول الله دا دی لو شئتم لقلتم جئتنا کذا و کذا خو تاسو دا خبره ونه کړله دا جواب ما ته رانه کړه دا مو خیرتوب کار وکړه او ستاسو د شان سره دقسې مناسب دي. رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې جمله باندې د انصارو د فضیلت بیان لکه ما در باندې خپل احسانات ذکر کړل او تاسو چې ما سره کوم احسانات کړي دي هغه هم یاد نه کړل دا ستاسو سړیتوب دی او ستاسو انسانیت دی ډېر اوچت خلک یاستئ تاسو. الا تردونه ایا تاسو خوشحاله نه یاستئ؟ اوس رسول الله علت بیانوي او د دوی دا د زړه خوشحالي اخلي. تاسو به دې نه خوشحالېږئ ان یذهب الناس بالشاة والبعير چې خلک به کورونو ته ګړې بزي او خان بوزي وتذهبون بالنبي صلى الله عليه وسلم الى رحالكم او تاسو به د الله نبي خپلو کورونو ته بوزئ نو ستاسو دا خوښه نه ده او بیا فرمایي لولا الحجرة که دا هجرت مې کړی نه وی لکنت امرا من الانصار زه به د انصارو نه یو سړی زه به یو سړی د انصارو نه وی ویل فرض که زه نبي نه وی بل سړی نبي وی نو زما خوښه دا وه چې زه د مهاجر نه وی زه د انصاري وی ما د دې نبي نصرت کړی وی دا دومره د فضیلت خبره ده چې تاسو پکې ولاړ یاستئ. او بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم دوی ته د مینې اظهار کوي ولو سلك الناس واديا کدا ټول خلق په یو خړو یو لار روان شي په یو دره باندې روان شي او شعبا او یا په یو ناو روان شي شعب ناو ته وای اغه لارې اغه ناوونه چې په دې غرونو کې ناوونه دي شعب دي وادي خړونه او یا شک دراوی دي چې وادي ویلو یا شعب لفظ ویلو لسلكت وادي الانصار وشعبها زبا د انصارو په دې خړ او د انصارو په لار باندې زم او دا غوی په ناو باندې باندې وزم چې انصار کم ناو ته نوزي التبه ورزم
او انسوار چې کم زیاته زی کم میدانی لزی کم خوړته زی الته بزم الانسوار شعار والناس دثار انسوار خو د سی حیثیت لري لکه اغه جامع چې د بدن سره لاندې لګی دلی ای انسوار تاسو ماده د سیاستی لکه زما زیر فرانی لباسونه او والناس دا نور خلق خدا سی دثار دثار اغه جامو ته ویل کیږي چې هغه انسان د بنین د بره غوندي چې د بدن سره نه لګیږي او شعار اغه جامو ته ویل کیږي چې د بدن د ویښتانو سره لګی دلی تا خو زما د بدن ټوټې استي او د نورو خلقو حیثیت دسې دی لکه هغه جامې چې د بره اغوستل کیږي انکم ستلقون بعدی اثره یقینا تاسو به زما نه وروستو د ډېرې مالدارۍ سره مخامخ شئ تاسو به ډېر مالداره شئ فاصبرو ګوره صبر کوئ دغه مالداري م چېرته خطا نه کي حتى تلقوني على الحوض تر دې چې ما سره په حوض کوثر باندې تاسو مخامخ شئ رسول الله صلى الله عليه وسلم د انصوارو ډېر زیات صفت وکړو په دې حدیث کې او دا یې هم ورته وویل چې زما سره به ستاسو ملاقات کیږي د حوض کوثر او د انکم ستلقون بعدي اثرا د دې بیان انشاءالله ریږي اثرانه څه مقصد دی مالداري او که نور سیان دا د حدیث لفظي ژباړه وه غریب الحدیث په حدیث کې مشکل الفاظ یو پکې د حنین لفظ دی چې حنین څه ته وایي حنین واد فی طریق مکه والطائف د مکې نه چې طائف ته سړی ځي په لار کې یو وادي راځي و علاقه راځي دغې علاقې ته د حنین علاقه وایي المتجهة مع السيل الكبير وحنين واقع بين الشرائع وقرية الزيمة ويسمى الآن وادي يدعان وسنيد على طول منطقة وادي يدعان والكيجي أو دا علاقة دا الزيمة قرية أو دا الشرائع بمنسك واقع دا حنين بنامه باندې د اګه زمانه نه د غنوم دی وسم په حنین باندې خلک پیژني د مکه او د طائف په منځ کې علاقه ده او دغه علاقه ته وادي یدعان وسویل کیږي او په دې کې یوه معرکه واقع شوې وه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله مکه فتح کړله نو د شوال په میاشت کې د هجرت په اتم کال باندې د حنین په طرف باندې وخوځېده سره د دغه لښکر چې لس دریز لښکر او نور کسان د مکې هم ورسره ملګري شو دغه نوي مسلمانان اول تر حوازن او ثقیف قبیلې راټولې شوې وې چې دا په عربو کې جنګیلي او نومیلي خلکو د هغوی سره دالته محمد رسول الله غزوه کړې ده جنګ کړی دی هغوی ته شکست ورکړی دی او ډېر زیات غنیمتونه محمد رسول الله په دې کې نیولي و څلوېښت زره ګډې به زی او پنځه زره اوښان او داسې نور غلامان او وینځې او مالونه تورې او زغرې او لندې ډېر شیان یې نیولي و بیا محمد رسول الله چې کله دا مالونه تقسیمول نو په دې ګډو په بوزو کې او بوخانو کې د مدینې خلکو ته برخه ورنه کړله دا یې ټول د مکې خلکو ته او د دې اطراف مؤلفة القلوب مسلمانانو ته دا تقسیم کړل هغوی ته یې ورنه کړل نو هغوی ګویا کې داسې احساس له رسول الله یا خبره ورته راورسېدله چې هغوی په دې کار باندې خفه یي لکه زمونږ پښتو کې یو متل دی خلک وایي تورې د لالا وایي او مړۍ د عبدالله وایي هلکه جنګ خو مونږ هم کړی دی مونږ ته هم څه برخه وایي محمد رسول الله هغې ته قناعت ورکړو د سیاست د نبوت څه دا مناسبه وه محمد رسول الله په دې باندې حکیم رئیس او خلیفه دی په دې پوهېده چې دې خلکو ته دا مال زه ورکړم چې په اسلام کې مضبوط شي او دغه ملګري زما چې دي دا په دې نه خفه کیږي دا د مال والا خلک نه دي او الله به دوی مالداره کړي د نورو طرفونو نه نو د دې وجې نه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم به دوی ته خطاب وکړه او هغه خبرې ورته بیان کړې چې کومې وشولې د حنین هغه غزوه ده مؤلفة القلوب لفظ بكيده وفي المؤلفة قلوبهم داهم قوة يتألفون على الإسلام بإعطائهم من الغنائم والصدقات ليتمكن الإسلام من قلوبهم أو لكونهم زعماء ذوي نفوذ وأتباع يسلمون بإسلامهم أو ليدافعوا بجاههم وقوتهم على الإسلام داغه خلق دي چاغه مخور خلق دي اسلام ته خوشبین دي اسلام ته مائل دي محمد رسول الله به دوی ته مال ورکوه د زکات یا مال به ورکوه د غنیمتونو د دې لپاره به ورکوه چې د اسلام هغه سماحت او د اسلام مزایا او خوند د دوی د زړونو ته کته شي او زمونږ نه دفاع وکړي اسلام ته راشي که اسلام ته فی الحال نه راځي نو چې اقلم دومره وکړي چې د کافرو سره ونه درېږي او زمونږ د مسلمانانو په طرف باندې رایه ورکړي او یا زمونږ د جنګ نه لاس واخلي دا مؤلفة القلوب هغه انسانانو هغه قوت دی چې په دې باندې اسلام ته د دې مالونو په سبب باندې قوت د دوی د وجې نه حاصلېده عالمنا عالا فقیران عالا لفظ په معنا د فقراو دی حدیث جبریل کې دا راغلی دی او یو بل حدیث دی چې رسول الله فرمایي ما عالا من اقتصد غریب بنی شي هغه څوک چې هغه درمیانه لګښتونه کوي او حدیث جبریل کان تر الحفاة العراة العالا عالمنا فقیران او غریبانان امنو لفظ راغلی الله ورسوله امنو وإذا أمنوا أفعلوا تفضيل من المن يجي دو احتمال دي يا ده صفة مشبع صغدا أو يا اسم تفضيل له معنى دا چې الله ورسول په موږ ډیر زیات احسانونه کړی دي ډیر زیات احسانونه کړی دي الله او رسول په موږ باندې ډیر زیات احسان دي
چې د دې په وجه باندې مونږ هدایت ته راغلي، مونږ متفرق خلکو، دشمنانو د یو بل، او زمونږ دشمنان د ده په سبب باندې ختم شوي دي. مونږ غریبانانو، دا چې راغی مونږ یې ملګرتوب وکړو، د ده په ملګرتوب کې مونږ جهادونه وکړل، الله جل جلاله مونږ ته غنیمتونه راکړل او مالداران شولو. ځکه دوی دا لفظ ویله او رسول الله ته جواب نه ورکوو. شعار لفظ راغلی دی چې الانصار شعار والناس دثار بالثاء. شعار څه معنی؟ هو الثوب الذي يلي الجسد. دا هغه جامه ده چې د دې جسد او جوسې څخه کلکه لګېدلي، لکه زموږ ستاسو په دې زمانه کې چې زیرفراني خلق اغوندي یا بنین اغوندي لاندې د کمیس نه. وهو بكسر الشين المعجمه. شعار د شین په زیر سره راغلی، شعار عين دي خير ندي عين دي شعار. او دثار هو الثوب الذي فوق الشعار. دا اغا جامعه دا چه دا شعار اغا جامعه نتا برا غسطل کیگی چه کما جامعه دا بدن سکلکا لگه دلی، لکا سره واسکتا غندی، خورتی غندی، یا کمیس چلان دی تی بنین و برفی قمیسی. نو دا بنین چه دی دا شعار شو، او قمیس چه دی دا دثار شو. نو محمد رسول الله دا انصارو دلتا صفت کرده ری چه تاسو زما دسی ملگری استی او دسی حیثیت دلی، لگه زما اغا جامعه چه زما دا بدن سجخت لگه دلی دا. دا نور خلقو اغا جامعه دا چه لگه بارا داف، لگه فاصله فکشتا زما دا بدن سرا. تاسو را تا دیر گران استی او دیر غور انسانان استی. اثارتن دا لفظ راغلی و پا حدیث که چه انکم ستلقون بعدی اثارتن. تاسو بزمان رستو اثارتن اثار سمانا بفتح الحمز والثاء اثارتن. والاثارتو الاستئثار بالشيء المشترك. الاستئثار د کثرت نه کواخلی، یو مالداری ډیر مشترک مشترک شیونه به الله تاسو له درکي، او د هغې په سبب به تاسو مالداره شئ، مالفه به راشي، مالی غنیمت به راشي. ومعناه انه سیأتي من یستأثر بالدنیا عنکم مع حقکم فیها فاصبروا. و د دې داسې معنا ده چې ستاسو نه وروستو انکم ستلقون بعدی اثارة، انه سیأتي من یستأثر بالدنیا. داسې څوک به راشي چې هغې به دنیا غوره کوي، او د دنیا د غوره کېدلو په وجه باندې به ستاسو حقوق پیمال کی. معنا د حدیث چې رسول الله دوی ته وفرمایي چې انکم ستلقون بعدی اثارة فاصبروا. تاسو به زر دی چې زما نه وروستو مخامخ شئ د داسې خلکو سره چې هغوی به دنیا غوره کوي، او د دنیا په غوره کولو باندې به ستاسو حقوق د پښو لاندې کي، خو تاسو به صبر کوئ. اوس خو ما داسې نه ده کړی، اوس هم صبر وکړئ. ستاسو حقوق ما نه دي ورکړی دي خلکو ته، او په دې کې زما حکمت دی، په دې کې سراز دی، دوی ته مې ځکه ورکړل. شعب چې دی اسم لمن فرج بین جبلین. دا نوم دی د هغې فاصلې چې د دو غرونو تر منځ وي. مونږ ورته ناو ویو. ناو یو غر کې ناو شانته وي، دې ته شعب ویل کېږي. دو غرونه دي، منځ کې فاصله ده، دا شعب دی. او وادي خو غاټ میداني او علاقې ته وادي ویل کېږي، پراخه چې غرونه به کې نه وي. او شعب هغه خوړ ته ویل کېږي، یا هغې ناو ته ویل کېږي چې یو طرف بل طرف دی غرونه دي، او دا په منځ کې یو زیاد تنگ دې ته ویل کېږي. اجمالی معنی هغه دا ده چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله په حنین کې د ثقیب او د حوازن د مشرکینو سره مخامخ شو، نو هغوی د سادهتوب نه دا کار کړی و چې د ځانونو سره ښځې، ماشومان او ټول مالونه راوړي وو. نبي کریم صلی الله علیه وسلم دوی سره غذا وکړله، او د دوی نه ټول مالونه ونیول، خلک یې ترې مړه کړل، ښځې ترې راوستلې، ماشومان او ښځې غلامان شولو. بیا دلته تقسیمات د غنایم وشو. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دا غنیمتونه اکثر مؤلفة القلوب خلکو ته ورکړل. مؤلفة القلوب ته هغه څوک چې زړونه اسلام ته مایلې دي، او د رسول الله دا خوښه وه چې دوی ته دا مالونه ورکو، یا زمونږ د جنګ لاس واخلي او یا اسلام ته راشي چې زمونږ د جنګونو نه لاس واخلي، او مونږ ته لار خلاصه کړي چې په دې خپل دښمن باندې مونږ په جلتۍ سره غالبه شو. او انصارو صحابو ته هېڅ هم ور نه کړل. ولې د دې تکیه وه؟ د محمد رسول الله دا پوره باور و چې انصار داسې خلک نه دي، د وجې د قوت د ایمان نه هغوی د مالونو سره او د دې سره ډېره مینه نشته. دی د هغوی د مال په ورکولو باندې په ایمان کې زیادت نه راځي، او د مال په نه ورکولو باندې په ایمان کې څه نقصان نه راځي. لیکن دا دومره خبره وه چې محبت د مال سره مباح دی، او دا د دوی په خپلو تورو باندې دا شیان حاصل کړي وو، او ډېر سخت جنګ یې کړی وو، او حکمت ته پام نو چې کوم حکمت د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره هغه حکمت رشیده ورسره. نو بعضو زنانو هغوی نه دا ظاهره شوله، یا هغوی په خپلو نفسونو کې څه لږ خفګان محسوس کړ، او محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې باندې پوه شو. زیرک قائد چې محمد رسول الله دی او ډېر هوښیار دی، اوس د دوی قناعت کوي. نو دوی راوغوښتل او ورته بیان یې وکړ چې یا معاشر الانصار، ای د انصارو ټولګیه،
نو اول رسول الله صلی الله علیه وسلم دوی تخپل احسانات ور وړاندې کړل. هغه دار چې الم یجدکم ضلالا فهداکم الله بی، ما تاسو گمراه موندلی وی بې لارې وی، تاسو الله رسول نه پیژنده، حق او باطل، حلال او حرام، الله زما په وجه باندې چې زه راغلم زما په وجه باندې تاسو ته الله هدایت وکړو، دا احسان منئ که نه منئ؟ نو هغوی ټولو وویل چې الله ورسوله امنو، الله رسول به موږ ډېر زیات احسانونه کړي دي. او بیا ورته وویل چې ستاسو د اوس او خزرج ترمنځ ډېرې زیاتې دښمنیانې پرتې وې، متفرق خلک وی، یو بل سره هم دښمنیانې وې. الله جل جلاله زما په سبب باندې او زما د راتک په وجه باندې هغه دښمنیان ستاسو په مینه او محبت باندې بدلې کړلې. لکه دا فاصبحتم بنعمته اخوانه په آیات کې هم الله ذکر کړی ده. وعالتن، او تاسو ډېر فقیران خلک وی، تاسو ورته څه و؟ خو زما ملګرتوب هم وکړه، ما سره ودرېدلی، زما د راتګ په سبب باندې تاسو ته الله غنیمتونه درکړل. دا حنین دی، د دې نه وړاندې په 1 کال باندې خیبر فتح شوی و، هلته صحابه ته ډېرې زیاتې ځمکې او باغونه میلو شوي و، او دوی غنیان شولو. عایشه صدیقې رضی الله تعالی عنها به ویله چې موږ اله په خېټه ماړه شو چې کله خیبر مسلمانانو فتحه کړه، د مسلمانانو لاس ته د خیبر باغونه او ځمکې ورغلې، تر دې موږ په خېټه باندې نه و ماړه، زموږ روزي به کمه وه. هلته دومره غنیمتونه الله جل جلاله ورکړل. خو د انصارو د ډېر فضیلت د وجه نه، د ډېر ځیرکتیا د وجه نه، او د ډېرې فوهې او د رسول الله سره د مینې د وجه نه، هغوی به دا یو ټکی ویله چې الله ورسوله امنو، الله رسول چې دی په موږ ډېر احسان کړی دی. هر کله چې به د رسول الله صلی الله علیه وسلم په دوی باندې یو نعمت یادوه، هغوی به هم دا ویله چې بالکل دا احسان موږ سره شوی دی، دا احسان الله موږ سره کړی دی، ستا په وجه باندې موږ هدایت ته راغلي. او بیا چې دا احسان موږ سره الله کړی دی، ستا په وجه باندې متفرق خلک دشمنان دشمنانو ته چې راغلې، الله زمونږ هغه ختمې کړلې، او ټول مونږ د الله په نعمت باندې ورونه ورونه شلو. او درېیمه خبره ورته چې کله وکړه چې بالکل موږ غنیان نو فقیرانو، ستا په راتګ باندې موږ ته الله پاک غنائم راکړله، زمونږ بازارونه آباد شلو، موږ د ځمکو خاوندان شلو، موږ د فصلونو خاوندان شلو، ځکه دا عاصمه د اسلام وګرځېله، میدان منوره، ټول مالونه د زکات دلته راځي، د زکات مالونه دلته راځي، د دې په فقراو تقسیمېدل، او دغه شان د غنیمتونه هم الله ورکړل. نو ستا په راتګ باندې موږ بالکل مالداره شو یا رسول الله، ستا احسان منو. چا دا خبره کړې ده؟ او روایتو کې راځي چې ټولو ژړل، ډېره زیاته ژړا یې وکړه چې رسول الله په دې خبرو باندې خبر شوی دی. خو چونکې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د دوی سره د احسان د یادولو په نیت دا خبرې نه کولې، د دې په خاطر یې کولې چې د دوی دا جذبه لږه راټیټه کړي، او د نبوت دغه حکمت ته زیر شي، متوجه شي، او د رسول الله عدل او انصاف هغه یاد کړي. نو دې بل طرف ته وویل چې ګورئ، که زه چېرته نبی نه وی مثلا، او یو نبی راغلی وی، زه به د انصوارو په ډله کې وی، ما به دې نبی نصرت کولی. زما دا مینه چې زه د انصواري یم، زما دا مینه ده چې زه د انصواري یم، نو زما د انصوارو سره ډېره زیاته مینه ده. انصوار چې دي، د هغه خلک دي چې موږ ته خپل کورونه راکړي دي، موږ ته خپل مالونه راکړي دي، او موږ یې په خپلو کورونو کې او په خپلو دسترخانونو باندې ځان سره کېنولي یو. بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم د دوی هغه احسانات ته مې اشاره وکړله چې ګوره، زما د دې خبرو په مقابل کې په کار دا و چې تاسو دا خبره کړې وې چې ته یو سړی وې، ځان له وې، موږ درله ملګرتوب وکړه، خپل قوم را شړلی وې، موږ درله ځای درکړه، ستا چا مدد نه کوو، موږ درله مدد وکړه. رسول الله دې خبرو ته اشاره وکړله، خو هغوی دا جواب ونه ویله، د وجه د کثرت محبت د رسول الله سره، او د دې وجه نه چې رسول الله به خفه شوی دا چې چا دا خبره کړې ده، ښه کار یې نه دی کړی. بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم د خپلې مینې اظهار دوی ته وړاندې کړ، ورته ویې ویل چې اے انصوارو، اے د مدینې باشندګانو، تاسو زما د زړه ټوټې استئ، تاسو په دې نه خوشحالېږئ چې د دې میدان د حنین نه به خلکو ځان سره ګډې بزی اوښان روان کړي، او تاسو مدینې ته ځان سره محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم تاسو بوزئ، نو تاسو به خپله مقایسه وکئ، تاسو به څه خوشحالېږئ چې زه در سره لاړ شم کنه دا ګډې به زه در سره ولېږم. ټولو په یو چغه باندې ویل چې یا رسول الله، زمونږ د الله د رسول سره مینه ده، موږ په مال باندې څه کوو؟ موږ مالداره شوي، د نن نه مخکې موږ ډېر زیات غنیمتونه اخیستي دي، موږ ته باغونه رسېدلي دي، موږ ته ځمکې رسېدلي دي، موږ ستا په وجه باندې ډېر زیات غنیان شوي، موږ په مال څه کوو یا رسول الله؟ زمونږ د الله رضا خوښه ده، او زمونږ ستا سره مینه او ستا ملګرتوب چې ستا نه ځان قربان کړو همدا هم خوښه ده، او ته هم خوښ یې چې یا رسول الله ته زمونږ سره لاړ شي. هر کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د دوی هغه اوښکې ولیدلې چې دوی ډېر زیات خفه شولو، او رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې باندې ډېر زیات خوشحاله شو،
او ورته ویلا د خپل زړه اظهار ورته وکړه چې تاسو ګوره دغه جړه مکوي زه ستاسو سره په هر لحظه په هر کار په هر وادي کې شریک یم او ورته ویل لولا الحجرتو که زه چرته مهاجر نه وی لکنت امرا من الانصار زه به د انصار یو سړی وی ولو سلک الناس وادیا او دام واوره ای انصارو که دا ټول خلک په یو طرف روان شي په یوې علاقې طرف ته روان شي لسلکت وادیا الانصار زه به د انصارو په وادي باندې ځم یا یو خلک په یو خوړ باندې ناو باندې خیج او روانیږي نو زه به د انصارو سره د دوی په خوړ او د دوی په ناو باندې ورخیږم په دې کې ډېر زیات موعظه وعظ او نصیحت د بلاغت او د فصاحت نه ډکو او د انصارو هغه مینه د انصارو محبت هغه رسول الله صلی الله علیه وسلم را جلب کړ خپل د مینې اظهار یې ورته وکړ او بیا یې ورته وویل چې ای خلکو ای انصارو داسې زمانه هم را روانه ده د خلکو د مالونو د کثرت د محبت د وجې نه به د مال سره ډېره مینه یي ستاسو په مالونو باندې به په تاسو به تجاوز کوي ستاسو حقوق به پیمالیږي خو زما درته د نن نه ده وصیت دی چې تاسو به صبر کوی ای انصارو او تر هغې به صبر کوی چې تاسو زما سره ملاقات په حوض کوثر باندې وشي دا دلیل په دې خبره دی چې دغه صحابه ټول الله جل جلاله د دوی ناراضي دی رد دی په هغه کسانو باندې چې هغوی انصار صحابه د هغوی سره بغز کوي د دې وجه نه امام طحاوي وایي و بغزهم حب الانصار من الایمان امام بخاری په دې باب تړلی دی امام طحاوي فرمایي و بغزهم کفر و فسق و نفاق د دوی سره بغض چې دی یا په درجه د کفر کې دی سړی پې کافر کیږي یا فاسق کیږي او یا ډېر زیات ګنهګاریږي الانصار رسول الله فرمایي لا يحبهم الا مؤمن د انصارو سره مینه نه کوي مګر مؤمن کوي ولا يبغضهم الا منافق او بغض نه کوي د انصارو سره مګر منافق کوي او بیا محمد رسول الله فرمایي زما د انصارو سره او زما د صحابو سره چې څوک بغض کوي هغه زما د سره بغض کوي زما د بغض د وجه نه هغوی سره بغض کوي ومن ابغضهم فببغضي ابغضهم ومن احبهم فبحبي احبهم او څوک چې زما د ملګرو سره مینه کوي دا وجه ده چې دا سړی زما سره مینه کوي ځکه زما د ملګرو سره مینه کوي حدیث نه یو څو مسلې راوځي د اختصار په شکل باندې یوه دا ده چې معلفة القلوب ته د غنیمت ورکول چې دا امام او مشر وغواړي او دا هغه اجتهاد کولی شي دویمه مسله دا ده هغه څوک چې رئیس او مشر کولی شي چې یو مجاهد ایمان ډېر قوي دی او د هغې د مالونو سره ډېره مینه نشته دی یا مال ورسره ډېر دی چې هغې ته په مال د غنیمت کې برخه ورنه کړي د یو مصلحت د وجه نه لکه رسول الله صلی الله علیه وسلم د دوی لوی مصلحت د وجه نه د مدینی انصارو ته په مال د حنین کې برخه ورنه کړله درېیمه خبره دا ده چې ان الرغبه في الاشياء الدنيويه لا تخل بايمان الراغب واخلاصه اذا كان لم يعمل لاجل الدنيا فقط فالنبي صلى الله عليه وسلم لم ينبئهم على رغبتهم د دنیا په کمالونو کې رغبت او مینه دا طبيعي ده یعنی طبيعت ته انسان دا لري چې د مال سره مینه لري نو دغه مینه ایمان ته څه ضرر نه رسوي او د دې صحابه او یا د انصارو چې دا چا په زړونو کې دا خبره راغلې وه رسول الله ورته داسې ونه ویل چې ستاسو ایمان کې نقصان راغی ځکه چې دا مینه د مال سره دا طبيعي شی دی د حلال مال سره او غنیمتونه خو ډېر زیات حلال وي مسلمانانو ته په حلالو کې د غنیمت په شان ته حلال مال نشته دی نو د مال سره مینه ایمان ته او اخلاص ته دا ضرر نه رسوي که چېرته ضرر یې رسولی نو رسول الله به دوی ته ویلي وی چې ستاسو ایمان ته دې مسلې ضرر ور ورسو او تاسو دا کار مه کوئ هغوی ته یې په بله طریقه باندې قناعت ورکړو کومه چې تاسو واورېدله څلورمه مسله په حدیث کې دا ده چې امیر او مشر ته پکار ده چې کله یو مسله احساس کړي باید موعظه وړاندې کړي یو تقریر وکړي یو بیان وکړي تر څو خپل مجاهدین خپل شاگردان خپل مقتدیان په دې باندې پوی کی په مسله باندې او دغه حوصله افزایی کی په بیان سره د مشر په بیان باندې کشران قناعت کوي چې کله مدللی پای کی دلیل موجودی پای کی توجیه موجودی باید داسې وشي قائدم په کار دی چې داسې انسان وي چې هغه سره د قران کریم او د حدیثو علم ورسره یو سړی چې د قران او د حدیث علم وسه نشته دی هغه سره سي متلی دی امی سړی دی او دا مشر شوی دی نو په دې صورتونو کې به د امی سړی مشری څه فایده نه کوي په کاردار مشری علما او ته او خلکو ته چې قران او حدیث باندې پویږي دوی ته حواله شي پنځمه مسله دا ده چې قائد او امیر د ته حق دی چې دا د عوامو خلکو یا د عوامو مسلمانانو په کارونو کې تصرف وکړي هغه د مقصد او حکمت بیان رعیت ته وکړي نو دا دوی دا کولی شي شپږمه مسله په حدیث کې او شپږمه فایده کون النبي صلى الله عليه وسلم رحمة وبركة على الأمة لا سيما الأنصار چې محمد رسول الله د ټول انسانیت دفاره
رحمت او برکت راغلی دی د ټول امت د فاره د ټول انسانیت د فاره برکت او رحمت دی خاص کر په انصارو باندې چې دا غوی د پاره ډیر فضایل بیان کړل چې تاسو د سی خلکو زما پر اتک منی الله فاک هدایت ترا وستلی او الفت را وستلی او الله غنیم کړی وم محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د انصارو سره مینا اغدغی اظهار وکړه د انصارو فضیلت بیان شو او د انصارو سره مینا د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم مینا وا څوک چې د انصارو سره مینا لري د رسول الله سره مینا لري څوک چې د انصارو سره بغض لري د محمد رسول الله سره بغض لري اتمه مساله په حدیث کې علامات من علامات النبوه فانما ذكره مما سيقع على الانصار انصار د نبوت د علامات نه داده چې محمد رسول الله ته بعض شیان الله پاک ورخی معجزې د رسول الله چې په تاسو باندې به د ملوک راځي صفاچهان به راځي ستاسو حقوق به پیمالیږي ای خلکو ای انصارو ځکه مدینه اوس عاصمه د اسلام د اسلام پایتخت دی په تاسو باندې به داسې خلک آینده کې مسلط کیږي چې ستاسو حقوق به ضایع کیږي خو تاسو به صبر کوئ او مقابلې او مبارزې ته به نه راوځئ ځکه دلته یوه ګونه مقابله او معارضه په تصور کې پیدا شوې وه نو ذکر رسول الله صلى الله عليه وسلم دوی تر صبر تلقين اغورك نهما دار ان الصبر الجميل على المصائب من اسباب ورود الحوض مع النبي صلى الله عليه وسلم سوق شب مصيبتون باندې صبر کي نو داد رسول الله صلى الله عليه وسلم د ملاقات سبب ګرځي دلدي به ان شاء الله ملاقات در رسول الله صلى الله عليه وسلم سره کیږي ایوه خبره پات شولا اغه دار چې د دې حديث مناسبت د باب سره چې دا کتاب الزکات ته وې د دې حدیث په ظاهر کې د دې کتاب الزکات د باب سره مناسبت نشته لري خو لعل ذلك متابعه لمسلم حيث اخرجه في باب الزکات في صحيحه وکیدې چې دا حدیث په کتاب الزکات امام مسلم رايسته لري نو دې صاحب د کتاب دلته ذکر راوړی دی یو وجه او لعله اراد ان يبين ان النبي صلى الله عليه وسلم في اخر ايام رسالته وبعد ما اعز الله الاسلام وقواه اعطى المؤلفه قلوبهم من الغنيمه او يا دا خبر ده چې رسول الله صلى الله عليه وسلم د رسالت پرستنو ورځو کې چې الله اسلام ته عزت ورکړی او رسول الله ورستنی شی بيد عمر دي په دې کې د مؤلفه القلوب ته غنیمت ورکړی دی نو فيقاس على الغنيمه ان يعطي من الزکات نو دا وي قياس کېدل شي چې د مؤلفه القلوب ته غنیمت ورکړی شوی دی نو دوی ته د زکات ورکړی شي لما يرى من العلماء سقوط نصيبهم من الزكاه بعد ان عز الله الاسلام بعض علماء دا نظر دي شنا الله شكل الاسلام ته عزت ورکه به زکات ومؤلفه القلوب تنور کول کیږي لك يودا غينا امام ابو حنيفه دا غيم القريدي والصحيح صحيح خبر دار جواز اعطائهم دوی ته جائز دي چې دوی ته غنیمت او زکات ورکړي شي تأليفا لهم اذا دعت الحاجه الى ذلك شكل مشر او امام رئيس جمهور او خليفه مسلمانانو په دې کې حکمت وګوري نو دوی ته زکات ورکول شي مؤلفه القلوب ته او د غنیمت مالونه مشور کوله و دا مسبد امام احمد بن حنبل دي او دا هغه رايه ده چې دا په دې کې ځان لده وليس عند المسقطين لسهمهم ما يعارضون به فعل النبي صلى الله عليه وسلم وايه برات التي هي من اخر قران نزولا بل شاسر په دې بارکي و دې سي قوی دلیل نشته ده چې اغا د دین زکات یا غنیمت په بندولو باندې سړی استدلال پیوکی نو غوره مسلک په دې کې دا ده چې دا خبره مفوضه ده امام او مشرته هغه کولی شي چې مؤلفه القلوب خلق هغه خلق چې اغوی اسلام د سړی را مایل کی ځان سره ودري د غنیمت پور کولو نو زکات هم ور کولی شي وای په دقه یو زکات قیاس شي په غنیمت باندې وای په دقه ټکی کې مناسبه شته لري نور مناسبتونه د دې حدیث د باب سره نشته د حدیث باندې د عمل کولو توفیق نصیب کی اقول قولی هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين قسمت د عبادت را خاصه فضل غیرت را خاصه فضل غیرت را قسمت د عبادت را خاصه فضل غیرت را خاصه فضل غیرت را ازل من اشتن اور پاتور کی ازل من اشتن اور پاتور کی مولا اللہ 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 قسمت میں صاحب مین کی منظور کی مولا زړګی مې له دنیا څخه مغرور کی مولا زړګی مې له دنیا څخه مغرور کی مولا الله الله الله